داونی دلته په لندن کې یو روغتون ته ورځو چې د مجازي نړۍ په مرسته ناروغانو ته فیزیوتراپي ورکوي. د ناروغانو پالونکي وایي دوی چې کله په لوبو بوخت سي نو درد یې هیر سي. او په امریکا کې د ټیک ټاک پر سر لانجه لا هم روانه ده. قانون جوړونکي د بندېدو لایحه تصویب کړې. چین وایي په تاوان ده. او پخوانی ولسمشر ترامپ وایي د بندېدو ګټه به فیسبوک ته ورسیږي. د ټکنالوژي مینوالو ستړي مسي. په روغتون کې له ټپونو یا یوې ناروغۍ رغېدنه اسانه نه وي، وخت نیسي او پر دې سربیره به دردونه هم ګالی. خو په لندن کې د سټ جورجز روغتون د خپلو ناروغانو د ساتیری او فیزیوتراپۍ لپاره د ټکنالوژي کارونې ته مخه کړې. دوی بستر سوو کسانو ته د مجازي نړۍ عینکې ورکوي. وایي ګټې یې دوی دي. یو یې ساعت په تیریږي، بیداره کیږي او بل فزیکي حرکت کوي. نارنج، مڼې، کیلې او کیوي دي. زه باید لومړی له خپلو لاسونو سره عادت شم. د روغتون د پیښو په څنګه کې شایي د دې ډول ناروغانو د لیدو تمه ونه لري، خو بیکي او جک خپلو نویو د لوبو توکو بوخت ساتلي. خبره یوازې د ساتیری نه، بلکې موږ باید دغه حرکتونه وکړو. خو ښه بوختیا هم ده. په روغتون کې د ساتیری لپاره ډیر څه نشته. احساس نه کوئ چې په روغتون کې یاستئ؟ دا ستاسو رواني روغتیا ته هم ګټه کوي. عضلات مې حرکت کوي او د بدن لوړه برخه مې خوځولی شم. د فیزیوتراپی نرسان ایلیا او بیرت مجازي نړۍ د عینکو له لارې له بیکي سره مرسته کوي. دا لاس را لویدلې او جک د موټر سایکل په ټکر کې ټپي شوی. جک لګانې خاصره کې ټپي شوی او د کیناستلو پر مهال درد لري. باید د ناستې پر مهال توازن وساتي. په دغه ډول ناسته کې دی د ناس عضلو ته حرکت ورکوي. دی خوځیږي او بیا ډیر درد نه احساسوي. فکری هم په دې بوخت دی چې په مجازي نړۍ کې میوې په ټوکرۍ کې اچوي. بیا رغېدنه ګرانه ده، له درده ډکه ده، خو دغه ډول حرکتونه ګټه کوي او په ورته وخت کې مو بوخت هم ساتي. له عادي حرکتونو بیل دي. نور کله دې له کټه راپورته کړي او درته وایي چې په دالیز کې وګرځه. په مجازي نړۍ کې د عینکو په کارونې د ناروغانو فکر له هغه درده لرې کیږي چې د تمرین پر مهال یې شایي احساس کړي. فکر مو ټول په هغه توکي کې وي. زه هڅه کوم ځان ټوکرۍ ته ورسوم. هلته چې بوخت شئ نو دا مو هیر شي چې تاسو په روغتون کې یاستئ. ښه خوند کوي. تر دې مهاله دغه روغتون له دې تخنیکه د 500 ناروغانو په بیا رغونه کې کار اخیستی. دوی غواړي په دې برخه کې لا نورې مرستې ترلاسه کړي چې خپلو څېړنو ته ادامه ورکړي. د ساینس، ټکنالوژۍ، انجینرۍ او ریاضیاتو مفکورې شایي ډېرې پیچلې وبریشي په تېره بیا چې ماشومانو ته یې ورزده کوئ. د ساده کېدو په نیت یې د انګلینډ په کارنوال سیمه کې د ښوونځي 600 زده کوونکي تر یوه چتر لاندې یو ځای کړي. دوی له لیګو روباټونه جوړوي او بیا یې پروګراموي چې سیالۍ ته یې چمتو کړي. دا د بریتانیا د الوتکو رغونې اډه ده. په بې شمېره کې نن ماشومان او روبوټان یو ځای شوي. نن بدل ته ټول ورځ ماشومان په بیلابیلو فعالیتونو بوخت وي. دوی د تیر سپتمبر را په دې خوا سخت خواري کړې او له لیګو یې روباټونه جوړ کړي. لکه وینه یې چې دوی به د خپل روباټ په اړه خبرې کوي د درې کسانو په مخ کې چې دا کار هم تر اوسه دوی نه دی کړی. په اصل کې به د ژوند مهارتونه تجربه کوي. دلته به دوی د هوایی چلند سامان آلات هم وویني. نن دغلته د کارنیوال د سیمې 300 د لیسې او ابتدایي ښوونځي زده کوونکي راغلي او 300 نور به په دې بله ورځ راځي. زده کوونکو په خپله ریبوټان له لیګو جوړ کړي. کنټرولوي یې خو د ماشومانو او ریبوټانو پر وړاندې یې ننګونې ډېرې شته. کوم فکر یا نظریه چې موږ دې ماشومانو ته ورکړه، دا به ترې انجینران جوړ کړي یا به له پوځ سره یو ځای شي.
مانند دوی خبرې ولیدې. دوی نن د انجینری په ګډون د واقعي نړۍ مهارتونه زده کړه. ساتیری ده خو لږ به ورته اندېښمن هم وي، ځکه سیالي کوي. د تیر کال جایزې ګټونکو بیا په نړیوالې اتلولۍ کې په امریکا کې برخه واخیسته. هلته یې څلورم مقام خپل کړ او دوی یو ځل بیا نن دلته راغلي چې دغه سیالي هم وګټي. ښه احساس کوم چې بیا راغلی یم، خو دا ځل فکر نه کوم دومره مخ ته لاړ سم. خو ډیر ښه خوند کوي چې بیا دلته راغلی یم، فضا یې زما خوښیږي. فکر کوي دوی به د پینبال ښوونځي لپاره سیالي وګټي؟ خواشین یم چې دوی سخت کال په پینبال ښوونځي کې نه دي. دوی د تیر کال پای کې لیسې ته لاړل. خو د پینبال ښوونځي د سخت کال ډله غواړي میدان وګټي. او په اخره کې د نن ورځې د ربوټانو لوبه د پینبال ښوونځي زده کوونکو وګټله. آیا د برېښنایي موټر د رانیولو لپاره اوس مناسب وخت دی؟ کارپوهان وایي منتظر کېدل به مو په ګټه وي، ځکه په دغه مارکیټ کې به سیالۍ پر بیو لوی اغیز ولري. په دې وروستیو کې ټسلا څو وارې د خپلو برېښنایي موټرونو بیې په زرګونو ډالره راکښته کړې، ځکه په چین کې د سیال بی وای ډي پلور سرعت واخیست او ځینې وړاندې سو. د اپل شرکت خو تر میلیارډونو ډالرو لګښت وروسته له دې مارکیټه پر شا سو. خو اوس د چین د موبایل کمپنۍ شوامی د برېښنایي موټرونو پلور پیلوي. په چین کې د برېښنایي موټرونو بازار 18% لوړ سوی. شوامی به هر کال 2 لک برېښنایي موټرونه جوړوي. دغه موټرونه به د بی ای آی سی په فابریکه کې جوړیږي چې په بیجینګ کې ده. لومړی ماډل یې سپیډ الټرا 1 نومیږي. د برېښنایي موټرونو داسې ټکنالوژي پکښې کار سوی چې د ټسلا پر تله ژر سرعت اخیستلی سي، خو بیه یې لا تر اوسه معلومه نه ده. ورځو اوسم په امریکا کې د ټیک ټاک پر سر لانجې ته. د امریکا قانون جوړونکي یوه لایحه تصویب کړې چې له مخې به یې د ټیک ټاک په څیر اپ باندې بندیز لګیږي. دا ستاسو د جرګې له دې قانون له مخې به دغه چینایي اپ یا له چین سره ټولې اړیکې پرې کوي او یا به په امریکا کې نور بند وي. خو چین خبرداری ورکړی چې دغه کار به د امریکا په تاوان تمام سي. او د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي په امریکا کې د ټیک ټاک بندېدل به له فیسبوک سره مرسته وکړي. د خپله هم په 2020 کال کې د دې اپ د بندېدو هڅه کړې وه، خو اوس یې مخالفت کوي. کیبلونه، پخوانی تلیفونونه او برېښنایي سامان داسې کور به نه وي چې له دغو شیانو ډک نه وي. د یو رپورټ له مخې د برېټانیا حکومت په دې نه دی توانېدلی چې د برېښنایي خزلو غم وخوري. د چاپیریال د پلټنې کمیسون وایي د برېټانیا په هر کور کې 40 داسې برېښنایي وسایل شته چې کار نه ځینې اخیستل کیږي. د چاپیریال، خوړو او کلو چارو اداره وایي هغوی له خلکو سره د برېښنایي وسایلو د بیا کارونې په موخه مرسته کوي. د دې ادارې ویان زیاته کړه د برېټانیا په لر او بر کې هر کال په میلیونونو برېښنایي وسایل د دې پر ځای چې د بیا کارونې مرکز ته وروړل سي په خځلو کې غورځول کیږي، او دا کار د برېټانیا د طبیعي سرچینو ضایع کېدل دي. د ټکنالوژۍ د دې اونۍ خبرونه همدومره وه. تر بیا لیدو.